ګاډي واوښتله، ګاډي واوښتله، دا بله ټوډي در لاندې سوله، خلک پکښې دي، خلک پکښې دي، دغه د ټوډي هله هله خلک چې دغه دي، خلک پراته دي. دا جمال صاحب دا شعر ګلپنیر واخې را کشې کې دا د چرګانو ګاډۍ ده، دا د ګاډۍ نمبر را کشې کې، را کشې کې، را پورته کې.